سلامونه، دا فرید پر مانی دی او نن به موږ د مختلفو کورسونو په اړه وغږیږو چې کولی شي تا سره د کار موندلو کې مرسته وکړي. که تاسو د کار په لټه کې یاست، له کورس څخه کار کوئ یا غواړئ آزاد شئ او خپل مالک شئ، زه پوهیږم مصنوعي استخبارات په 2024 کې ډېرې فارمونه ترسره کوي، ډېرې دندې ترسره کوي، مګر بیا هم هر کسات پخپله ګټه او فرض لري. تاجکستان، افغانستان، امریکا یا کانادا په ځینو برخو کې اوسیږئ، اوس ورته حاکم وایي. ACEM کم تاسو د 2024 څخه زیاتو کورسونو لاسرسی وړیا ترلاسه کولی شئ. هیڅ فیس نشته، ځکه چې روزونکي ټول کورسونه وړاندې کوي او ټول زوم ریکارډونه شتون لري. نو که تاسو غواړئ پیتن ترسره کوئ، کوم چې دا یې وسیله ده، تاسو کولی شئ کورس زده کوئ او د ډیټا ساینس الګوریتمونه جوړ کړئ. دا اوس مهال د لوړې غوښتنې مسلک دی. که تاسو یې زده کړئ، تاسو کولی شئ په یو ساعت کې له 3000 څخه تر 2400 ډالو آی ترلاسه کړئ. یو آزاد شئ او تاسو د هیچا امر ته اړتیا نه لرئ. هر چیرته چې اوسئ، تاسو کولی شئ خپل کار پیل کړئ او دا مهارتونه زده کړئ. دا پیتون دی او دا د ریو ښوونکو لخوا تدریس کیږي. هر هغه څه چې تاسو غواړئ کولی شئ ترلاسه کړئ. بشپړ سټیک ویب او ګرځنده غوښتنلیک پراختیا. نو که تاسو غواړئ کوډر شئ، د کوډینګ سره مینه لرئ، کولی شئ 3 میاشتنی کورس ترسره کړئ. په ACEM کې تاسو به د روزونکي سره زده کړه وکړئ. نو ځینې کورسونه په انګلیسي کې دي، ځینې په اردو کې، او اوس موږ د فارسي کورسونه د هغو خلکو لپاره پیل کړي چې پوهیږي. تاسو پوهیږئ په افغانستان او تاجکستان کې فارسي یا ډېری په انګلیسي خبرې کوي. نو انګلیسي هلته اصلي ژبه ده. بیا هم هیڅ فیس نشته. نو که تاسو غواړئ کوډر شئ، دا ډېر ګټور دی. او سبا که تاسو حتی موږ او کانار ته لاړ شئ، تاسو کولی شئ د خپل ځان لپاره وړیا دنده ترلاسه کړئ. بیا د آزادانو په اړه یو کورس شتون لري، او دا د نظري شخص لخوا نه، بلکې د میاشتې له 0 ډالو څخه تر 1000 ډالو پورې عاید لري. دا د 1 څخه تر 2400 کلونو عمر لرونکي زده کوونکي وو. بیا ACEM که دا کورسونه لري. څلورمه ډله یې د حرکت کورسونه. حرکت د لوبې نوی نوم دی. تاسو به متاورس فیسبوک اورېدلی وي. مارک زوکربرګ په وینا د میټاورس پراختیا کوونکي 2000 ته اړتیا لري. نو دا ټیکنالوژۍ پرمختګ دی. موږ میټاورس کورسونه په 2 پلیټفارمونو تدریسو. یو دا په اتحاد درید کې وړیا پلیټفارم دی، هر چا ته لاسرسی لري. او بیا هم 2 ښوونکي اوس تر 3 کلونو دي، او په میاشت کې له 1200 ډالو څخه ډېر عاید لري. نو موږ امله ښوونځي ښوونکي راوړو، نه یوازې نظري. دوی په واقعي درسونو تمرکز کوي. تاسو کولی شئ د لوبو او انیمیشن جوړول زده کړئ. درس بیا ACEM که لري. پنځم ډول مهارتونه چې موږ یې اوس ترسره کوو، د نیلي کالر مینوالو لپاره دي، لکه د پلمبینګ، هواک، د هوایي حالت ترمیم او سوداګریزې لارې چلولو په مهارتونو کې زده کړې وکړئ چې تاسو کولی شئ ورته لاسر ومومئ. دا ډېره غوښتنه ده، په ځانګړې توګه د ډېرې مهاجرینو لپاره چې له افغانستان، تاجکستان څخه موږ او کاناډا ته ځي. تاسو پوهیږئ او موږ پیل کوو چې د ګرځنده ترمیم ټیکنالوژي د دوی ښکلی کاسمیټولوژي ده. پنځم ډول کورس د کویک بکس حسابداري ده، هم هلته شتون لري. ډېری خلک اوس هم په امریکا او کاناډا کې د محاسبینو لپاره کار کوي. دوی په ساعت کې له 1200 ته 2000 ډالو پورې عاید لري، په ځانګړي ډول سوداګري کې د ښځو لپاره مناسب. تاسو کولی شئ دا مهارت هم ترسره کړئ. شپږم مالی تجارت دی. په دې وروستیو کې موږ د مالی سوداګرۍ خونه پیل کړه، او خلکو ته وروسته له دې چې کوویډ ښه پیسې وګټلې، په ځانګړي توګه ډېرې ځوانان، هغوی هم پیسې له لاسه ورکړې. مګر دا پانګونه نه ده، دا ټول تخنیکي تحلیل او زغم ته اړتیا لري. نو موږ دا موږ زده کوو. کله چې تاسو ACEM ته لاړ شئ، فیسبوک ګروپ وګورئ او یوځای شئ. دې ته د پوهې ټولنه یا اړخ عاید ویل کیږي. هلته له 1 میلیون څخه ډېر خلک شتون لري. نو موږ سوداګریز سیګنالونه کوو، او تاسو کولی شئ د ټیلیرام لینک سره یوځای شئ. نو تاسو باید په وړیا توګه د ACEM که سره یوځای شئ. بیا د فیسبوک ګروپ او ټیلیګرام ګروپ سره یوځای شئ. ښه، نو دا هغو کسانو لپاره دی چې غواړي پیسې وګټي. موږ د یو کوچني ازموینو حساب سره پیل کوو چې تاسو پکې په 1000 یا 2000 ډالو سره 100 ډالر کړی شئ د خپلې وقفې سره سم. نو دا ستاسو لپاره یو مهارت دی چې له کورس څخه پیسې وګټئ. یو ښوونکی او بشردوست یم. کله چې هدف مې د بسپنه ورکوونکو ډله وي، باید په پلیټفارم جوړولو کې د مرستې کولو وس لرو. او د ورځې په پای کې تاسو یو سند ترلاسه کوئ چې د ټیکساس تعلیم بورډ څخه تایید شوی.